الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ننظر البحث مسألة وجد على الصوفية. سپدے مسئلہ کی واضح خصم اور مخالفین دار سنت والجماعہ منکرین نہیں بلکہ جنم مطالعہ وجنا زمان دیر حنفیونا و حنفی علماء و طالبان آغام کو صوفیوں کرام باندے و بالخصوص فلسفی نظرات باندے دوجد تباد کی اعتراضات لئی. ندا مجھے ضرور کرنا چاہیے تفصیلی بیان کی لیکن وہی اعتراضات تباڑی حضرت سے باندھے موافقین نہیں کوئی کہ مخالفین نہیں کوئی نہ مخالفین قاسم پاقاعدہ کے فرق لو فاحنام اہل سنت والجماعہ علماء و طالبان ہونا کیا غی مخالفت کئی نظاری مخالفت دولوئی وجہ یہاں گیا اعتراض کوئی تباڑی حضرت سے تبلیغیانوں سے کافر ہوئے اور جن گیا اعتراض کوئی تباڑی حضرت سے مریدان گوڑ ہو دادا بڑی تراجنی کا سیدیان ہوگا. مسئلہ تشکیل تبلیغی جماعت آغا غلط رحمی شویدہ دباڑی حضرت سے تبلیغی جماعت یہ شخص مطالب دار فرض نہیں طالب سے بلکہ آغاز جبر عقیدات للہ لکی دو یقین مخلوق نہ کی دو یقین دار جبریہ و عقیدہ دا عدیب آنی بیشتر مریدان و مطالبین تا تنفاظ ہوئی. آواز علماء متکلمین فقہاء جبریوں تکافر ہوئی ہر نصوص پہ پیش ہو نفقر دارا فقل دیبا نروبا دابو تبلیغی جماعت کا فقار کی رفتر آخری اسلام کی ابتدی علماء کا فقار کی جلدی غلط پرچار نہیں مانا. آراز مسئلہ وجد على الصوفیہ عدیق محمد نصیفی حضرات ضرور اور کم سے منکرین انکار کی معاویہ کو پڑھی اسے انہیں انکار کی اور کم کے احنام ہونا مخالف دین و دعین اپارمون عرض رضاوی کی دنی مطالعہ قرآن کا ریاضوان و فقہاء و مفسرین و قرآنی کتلی دا بائی فقہاء بلکہ اکثر پاتروں باندھے اور گڑاگاہ و سڑوں باندھے رد گئی ذکر رفت ننائینہ پارا کا حرام خاصتا ہمارا رفت کے پارے کے تکسر و تمنع یعنی مات کے دل و دلوڑ میں جنہی پشانتا تاوید اللہ ترجمہ کرو ندا پر اتفاق سے پریمانی بیانا و بین القسم سے گڑاگانی اور ترون شدید جیز ندی اور مقصد کا فقہاء و دلتا صوفیوں کا مجالس بعد رجوع ندی اب عام لکان راوڑ سے پکل کی او کم کر وہی پر ہوتا گڑی اور یاد گڑاگان کی گڑی
دیو باندې فقهاء رد کړی دی. نو بعضې کمپنو یا ټول عبارت نه جوړي یا پیګو عزت کوي دغه نصوص د فقهاء راواخلي چې رقص دا حرام دی. نو رقص ته چا راوړي؟ دا اتم رقص دی ګړه ګډول تمبل او منګی وهل هغې ته د ډلې په شان مات مات کېدل او تمرینونه کول دا کوم پکې سوال کړي دي. کله د باندې حضرت د دې د جواب فتوا ورکړي. اما رقص الصوفیہ فی مجالس الذکر بمحض الدوران بدون الاختیار دا مسئله ده. فقهاء سره مسئله د امام سره وکړو صوفي باندې مجلس د ذکر کې یو دوران راشي حالت کې راشي پاتې کې تاو او د صوفي دا رقص په خالي د تکثر او تخلص دې کې بدل مثال نه وي چې په اړه د یو خو باندې کولو کوي گئی گئی د بدل شیطانی دا ماده دوران حالات غیر اختیاري وي استرام او استعار وي او دا چې مراغي لپاره د فقهاء او مصرشي او دې لپاره د صحابه کرامو زمانه کې اصل مشتري امینه واقع شي نو دا مسله ټول خبرو او دا واقعات دیکھیں حضرات کو پتلا کا نظام سر کوي دا سب شعر کې کولای شي نو خپل دوستان مطالعه ته اشاره کوي. مثلا هغه مشتمل ګرځول په چند مباحث باندې چې مبحث ولی د دې په تعریف الوجه او بیان انواع دا وجه څه شي او دا څه قسمونه دي. احیاء علوم الدین دا امام غزالی رحمت اللہ علیہ دیم جلد بسر و درشمہ صفحہ کی دا سماع باب ذکر کئی. سماع دا دی چٹیانو کلندریانو سماع نظم مرادہ چلی دا آغین تعبیر پا قوالی باندی اور دا آغین طرفیا رباب بھی منگیوی باجیوی تنور سے ضروری مراد سمانا دلتا سماع معروف عند السلف اوی و سماع اوی دل اشعار موزونا مطربو داسی آواز او شعر موزون اوی دل چی اغسر پمستی کی آوری شعر پندوری آواز پندوری و سر مستی دی تدوی سماع ہوئی. يعلم أن السماع هو أول الأمر. مجلس صوفیوں کی ابتدائی حالات میں شروع کی دا اولا خبر دا سماع چدوی تا اشعار ہوئی بیغلس میں السماع حالتا فی القلب اولا دا اشعار و موزونہ و مطربہ و قدرکی و حالت را پیدا دا حالت کی ذرکی دا اشعار را پیداشی تسمل وجہ دیتا دی وجد ہوئی ورسمر الوجد اس وجد کو یہ وارد ہے کہ وارد شوید قلب صوفی لرا من اللہ تعالی ارفا غنزور دے معنینا فقرے تعبیر نشی کولی کہ ارست شیری چیز تعالی نو دے دعامیر خاریبی آثار ہے نو یسمر الوجد دا وجد چکل راشی صوفی تا دا پیدا کی تحریک الاطراف اطراف نلاسنا وقتی مواد کلا وقتی فضی کلا بلاسنا فضی اما بحرکت غیر موضوعنا کلا بحرکات غیر موضوعی ایتا صوفیت اضطراب ہوئی و اما موضوعنا کلا بیدا حرکات خط وزن برابر ہوئی فتسمى التسبیح والرقص دا مسلماتی کی پراکت و دوران باندھی اور بچہ دوارو بات نہیں کل دراز ناٹا کرتے سیما سے پہلے سے ہی وجہ دوجد آثار فخارج انداموں دا صوفی سے شیری تحریف رتا پیر فضائی لاتنا فضائی حرکات موضوعی اضطراب کغیری موضوعی چکن دراز نہیں تو سکیگی اور دوران اپیر آگی
ندا تسکت دا رفض تحریف الاطراف دا طول امام غزالی رحمت اللہ علیہ دا انواع دا وجد نوبردول حتیٰ کہ علامہ سہروردی رحمت اللہ علیہ بکا وعلا بکا چی داغی سر سیاح ہوئی اور چلی اگر وجد قسم دارا کی بحر اور خندہ بغیر اختیار آغا وجد قسم اور دارا کی غشی دریان دا غشی پاہوار دی وطن دا چود اخلونا دارا انواع دا وجد ندی خدا دا وجد علامہ سہروردی رحمت اللہ علیہ فعوائب المعارف اول دلیوت الوادیہ کی تعریفی ہوئی الوجد وارد یرد من الحق سبحانه وتعالی دا وجد دا ورود دا دانوار دیں دا الہ العالمین دا عرفنا چواردی کی قلد سوپی لران عوائف المعارف اول ضرور سا ویونوی صفحہ کی دوجت دفار مختلف انواع نورم بین کری دی دا چکل داوجت صوفی باندے آیتنا مقویفہ والی لکا مجلس دا ذکر کی دتا دسی اواری براشی کہ دا خالق نا خشیت پدوالی وشی ندا مقدشی بکا و سیاح و چولا توبہ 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 دالفاظ دا آواز او کل دسی شیچی رہا تقضی تعالیٰ دا رحمت نصوص و توعدی و تیجی اوریدلی اگر تذیان کرائشی قلت آغا رحمت رحمت تشکیل نصر سمول پر مستی کی شیچی بیا بی اختیار آخان دی بے سب خوشحال ہے جنا حسن کار دے و جنتی ماں نخان دی کل خان دی کل شاہی احیاء العلوم دریم جلد وصر وعتصل صفحہ کی لکھی ان نغمات الموزنہ اشعار موزن دا واقع فارم دا کا اثر ورگئی حتی انہا لتوثر بیا تاثیرا عجیبا امام غزالی رحمت اللہ علیہ وزیر کی لکھی ہوئی دنامات و تاثیر مسنگ من کرے گی کیا اشعار تاثیر نہ دے ویدہ اشعار تاثیر تک ہو پاس دا اشعار و تاثیر ہوئی مارم کوئی مارم پرخل وش پہلے نچیوئے رمارم تحویل وزدی اور گری ہوئی وزدی نقول دا حسن صوت ومارم تاثیر ہوئی آرین سمجھتا ہی آواز آوازا شانتا یو خاص ترنم دی مست آغا عربان دیوفانو تاوی حدیث احیدا ہوئی آغا آواز چورتا شروع کی نوک چی دی رحمت بس تسلیم جو غارے کی کبیلی دا سی کنالی ونشوی راشی در تمالیتا تسلیم آغا آواز کی دا سی لگی ومن الأصوات ما يفرح ويفرح بعض الرجلين كالصلاة والشعلين منها ما يحضر منها ما ينهم منها ما يفرح ويفرح بعض مستول کے قندول کے بعض غریب روپات کی دعونا حرکات على وجهها باليد والرجل والراس كلا سر فضي اثر دارش كلا وقت فضي كلا لاس فضي دارنگی عوارف المعارف ووجد اليوم العقادة وعلم أن للبكين عند استعمال مواجيد جلدهم قد قال استعمال أشعار فتن وجدنا لمختلف منهم من يبكي خوفا منهم من يبكي شوقا منهم من يبكي فرحا كذا فشالين جاري خلاصة ذلك أصلا وجد وارد یلد بالصوفی من اللہ تعالی اغنو سے اثر وجد باندامون و حرکات استراحی حرکات دسر و ذلات و رفی
او کله موضوع راځي چې سم تصفیق ورواپس دا ټول انواع جړاګانې چې سیاح ورسره وي او خنداګانې چې مستي ورسره وي دا ټول د وجد په انواعو کې راځي. الارادات مع الجوابات منکرین د وجد یو درې احوال فرد کې پیش کړي. خدا تعصب ذکر کوي چې جمله نصوص د آیتونو دا حدیث ذخیره کتب تفسیر ټول په ځای پرېږدي. درې اقوال ورسره دي. یو قول د محمد بن سیرین رحمت الله علیه، دویم قول د اسماء بنت ابي بکر دی، دریم قول د عبدالله بن عمر رضی الله عنه. دا اقوال مستدلات د منکرینو ته وجه. قول د محمد بن سیرین مفسرینو ذکر کړل بدون استند و بدون ذکر المسند، او ما پس ځان ستړی ته په مسند د عالم پیدا کړ. اگر د تفاسیرو کې بعض واپس دی او قول د مفسر یو تابعی قول لرا تبع تابعین صحابي قول لرا لابد د سند او د مسند. د ابن سیرین قول دا دوی پیش کوي چې هغه تجاوز چې دلته یو قوم دی چې هغوی قرآن کریم واوري پرېوځي چغې وایي ناغه ورته وي چې فصل بیننا و بینهم دا دی چې دا د یو دیوال په سر کېنولی بیا ورته عکس راولی چې څلوري ورته دا شعاري که تلاوت وي کته دیوال نه راپرېوتو یعنې د کوهي په غاړه کېنوي د کوهي ته پرېوتو نو په صادق دی که نه صادق دی. ابن سیرین سے دا قول بھی پیش گئی. تفسیر پر ترجمہ واپس بعض مفسرین دوی د هغوی سوالح کې ولټولی شي. هغوی د صوفیو مخالف نه وي، خو هغه علاقه او زمانه ته ده چې داسې خلک وي چې تصوف بدناموي د وجود په هغوی باندې کړي خلک یې فرموي. علامه قرطبي چې دی د علاقه کې شیګان ډېر وو او دا کشتیان قلندرین هغوی ځان ته وایي او هغوی خلاف د شریعت کارونه کوي. په هغوی کې باطنیت رقم ده، هغه متصوفه دي، صوفیه نه دي. نو ډېر وجود چې قرطبي کړي دي دا په هغه متصوفانو د زمانې خپلې کړي دي. صوفیه مخالف نه دی ځکه چې ډېرو ځایونو کې دی قول نه کړي نو وایي دا قول د صوفیه کرامو دی. که دی مطلقا د صوفیو منکر وي نو صوفي سره کرام ولې لګي؟ صوفي سره کرام ولې لګي؟ او ځای په ځای په تفسیر کې د قالت الصوفیه العلیه صوفیه عالیه داسې خبره کوي. تفسیر کې د صوفي قول ولې راغلي؟ نو دی د صوفیو مخالف نه دی، دا متصوفه او مخالف دی. یو ابن سیرین سے قول دی فقا سند نه لري او نه مسند ښودلی شي چې دا فلاني کتاب د حدیثو راخستی دی. اصول ذخیره د حدیثو سندي پرته ده، هغې کې دا څوک نه شي کولی. دویم قول هغې جواب وروستو راځي تفسیري خپله د ابن سیرین سے په شرحه کې به راشي. دویم اعتراض پیش کوي د بي اسما نه چې هغه چا ورته وویل دلته یو کس دی تلاوت چې اوري پرېوځي. نو هغې وویل چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. او دریم قول د ابن دا قول سند په لحاظ قوي دی، سند په لحاظ قوي دی. او د دې په معارضه کې به موږ اقوال روایات ته اسماء بنت ابي بکر خپله پېښ کړو چې په هغې خپله هم روشي راغلي او هغه په مخکې په صحابو روشیانې راغلي. او دریم روایت چې دی هغه د عبدالله بن عمر صاحب دی چې هغه دا ویلي چې شیطان داخلېږي په جوف احادیث فقیر ته دی وکړه. ما كان هذا صنيع اصحاب رسول الله، دا د نبی اسلام د صحابو طریقه نه وه. د هغې سند کې پیوړی باندې جرح شته دی. ارادات عن جوابات، ارادات سره درې دي. نو یو قول د ابن عمر صاحب چې هغه دلته دغه شیطاني نسبت کړی دی
اور خدی رد کرے راضی دفتر ابن عمر سے کہ پدہ باندھے فوقت تلاوت یا سماع القرآن کے سحال لاغرے کنال کو ظہرت احمد بن حنبل اول جلیوت البدوی سلطہ حدثنا وكيع بن هشام الدستوائي القاسم بن ابي برزة قال حدثني من سمع ابن عمر قرأ ويل للمطففين حتى بلغ يوم يقوم الناس لرب العالمين وبكى ابن عمر وجعل حتى خر تغلق پریوتم حتى خر پریوتم تلاوت تو وقت کی ابن عمر پکڑ پریوت اللہ علیہ جیسے میں نسبت کی جی رہتی ہے تلاوت سما پٹین کے کھڑے پھر جیسے کہ شیطان لگنا چاہیے قراءتنا وقراءت میں چکم نے تردیر وقت سے مناش تلاوت نے شکر ہو گئی ہوتا اور روایت پڑھی تو لولیاء ہوئی جو دست اور تندمہ صفحہ کے واپس کی اور کم روایت تجیب پر خلاف سے ابن عمر مروی وفي سند سعيد بن عبد الرحمن بن عبد الله بن جميل بن عامر القرشي الجمحي عبد الله المدني قال سرداد ابن حجر صدوق له اوهام صدوقه ووهمه اوهام العلم وافرد ابن حبان في تضعيفه ابن حبان وتشدد ضعف ويلده ابن عمر قول معارض على یو جہان تجیب تدبر شیطانی بھی بالمقابل فصل اخار غیر تلاوت بٹن پریوتے لی آنا روایت پر سند پانی جا غرب بنی جا خلا آیات نجواب تفسیری مذہبی کرے پاول جلد رضا درستہ و تشویتما صفحبان دا تقشعر من حجور الذین اخشون ربهم دی ای کریمہ فضیل قوله محمول على من يفعله تسمعنا یاد ابن عمر سے قول محمول لے پارچا چنامات تلاوت پٹن کی پریوتل تسمعان کئی قصدہ نہیں گئی قصدہ جکم دے جان ہو گئی تواجب سے اشارت کا حدیث ابن کی وقول ابن عمر شیطان يدخل في جوف احدهم كذا استعارة أسماء يعوذ بالله محمول على أنهما زعما غشي ذلك الرجل تكلفا ومكرا دیکھا گمان کریو چی دا سارے داکار تکلفا ہوتی مکرانی ہوتی ولدان سبعون للشیطان دارن قائل سے روایت دے یہ بتا وجہ بالموجد إنما كان إنكار تلك الحال منهما لعدم جريان الحال عليهما وعلى أمثالهما بناء على وقعة الحوصلة وقوة الاستعداد صحابوں کا نام تشتری کی بنا سے پراسن اپنا لگے استعداد نے بڑھو دلیل پدا معقول کروانے چدیغت کا تکلفن و تسمع کرنا فمیرے تیری عادات الكلام للذين الذين يصلحون في بريوزي داخل عليهم القرآن أقول بيننا وبينهم أن يقول أحدهم على ظهر بنيان فديوالها باسطا مثله ثم يقرأ عليهم القرآن من أول إلى آخره فإنما بنفسه هو صادق مخالص بلد تعلق صدقه على رمي نفسه من ظهر بنيان مرتفع فعلم منه أنه حمل سرعه على الكذب والتكلف بل نشرين نقول اختلافة لگی جنہیں صادق ہے کہ قادر سے تیقین اور شفت ہو رہی بلاغدہ مقصد خود نے چاہت سونے را ہو رہی ہے کہ صادق سے قادر نبیل کری سپکی قادر ہوئی گئی سپکی صادقی ہوئی اور حل کے روایت کا اسمان بھی بھی جس کی عادر ہے اغم محمول فتسنوعه تکلفا بذکر دین قلم بشی ثابت رام سنن نسائی صدرم جلیو صدرم صفحہ اور ابن الزبیر سمی اسماء بنت ابی بکر تقول قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فذکر الفتنة التي يفتتن بها المرء في صبره
عذاب قبر بیان ہوگا. فلما ذکر ذلك ضج المسلمون ضجا. ضج المسلمون مانا صاحو چلی کړي مسلمانانو په چغو سره سمې چغې شروع کړې. داسې چغې وې چې حالت بیني و بین ان افهم کلام رسول الله صلی الله علیه وسلم. دومره چغې شوې چې زه د نبي اسلام په تقریر نه پوهېدم. په مجلس کې دومره چغې وې. فلما سكنت ضجتهم چلې سیاح او چغې غلې شوې. قلت لرجل قریب مني بارك الله لك ماذا قال رسول الله صلی الله علیه وسلم في آخر قوله. ناور کوي چې دا یوي چې انکم تفتنون بالقبور قریبا من فتنة الدجال. دا د اسماء بي دولت چې د سیاحات په خپل راغلي د نبي اسلام د تقریر په ټیم کې ولا چغې دا څنګه راغلي انکار کوي. روایت بخاری کی پدے غشب راغلی دا چې کوم دا خصوص په دور کې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم کوم تقریر کړو نو دې الفاظ دا دي دا اسماء بی په روایت د بخاری کې چې علانی الغش اما غش راغلی شو حتی قریب او پریواتما بین مخوی ظلو بیا بیدار بیا باندې غش راغلی نو دا چې تقریر د وجنا په اسماء بی په خپل غش راغلی. بخاری دویم جلد یو سل درشتمه صفحه کې دا روایت په اختصار ذکر دی. او عمدة القاری د رسم جلد یو سل یولسمه صفحه کې معنا کوي. ضج المسلمون معنا صاحو وجزعوا چغې ووهلې. او دومره چغې شوې چې د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم په اواز څوک نه پوهېدل. حال کې ابن سیرین دی راقور الحمل لك تسمع تكلم ورمضنا بالفعل حالات صادر دي. الروح احمد بن حنبل اول جلد 17 حدثنا سفيان بن زهير قال كان ابن سيرين اذا ذكر الموت مات كل عضو له على حجام. چې ته په کلام باندې آیات ته مړې بچې جوړ شو یو اندام به کار نه کول نه به لاس دې کار کول نه به ټول کار کول بس آو اندام بھئی پخپل پلزے مر کرو بیدہ مگر نتحال پدخپل برابر غیر اختیاری دا چه رد کئی نو مراد دا غینا تکلف و تسمع دا. ابن سیرین سے دور عبارت الزہر الکبیر للبراقی دویم جلد نویشتم صفحہ دا اور پڑیت دویم جلد 202 صفحہ کے ذکر کرا. فائدی سره د دې ذکر مانکړې دي چې استدلالات نوړل دي. دا په جوابونه دا یا کول چې د اکثر دا وایي چې هغه کې شیطان دی. مګر دا نو ذکر شوی چې شیطان ذاکر کرا دي غیر ذاکر کرا. نو شیطان په نصوص باندې د دې خبرې نه ذاکر ته نږدې نه راځي شیطان بلکې غافل ته شیطان راځي. سورة مجادلہ نصر نمبر 6 علیہم الشیطان فانساہم ذکر اللہ. فمنافقین و شیطان غلبہ حاصل کری نتیجہ کی داغین ریلا ذکر یاد کری. غانیتیان ذکر اللہ دا نتیجہ دا اثر دا شیطان. مخفل پتہ لگی کہ ذکر کین شیطان بنوی. اولئک حزب الشیطان الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون. دارنگی سورہ زخرف ومن یعش عن ذکر الرحمن سوچ